جی قدرمن کتن کوم واپس راغلی او تاسو ګوره زمون دا پروگرام چې دی خیبر سحر دی او خیبر سحر نو سحر په خیر دی اصل کې مونږ په پروګرامونو کې دا خیبر دومره ډیر راغی چې خیبر سحر او خیبر مقام او بلزو خیبر مازیګر خیبر میل او خیبر واچ پر یو خبره یاد شو کوم اجازه تر کا مبارک سی پلیز بڑا د خدای یو نیم اجازه تر کا خیبر واچ پروگرام با اوس اسماعیل شو ادا خمه ویبل او دا به مخ یو لکل یوسف جان نامه وا اغه یوسف جان اوس مونږ سره نه ډیر خلک ماته کالو نه کوي هی از نات پارت اف د خیبر ټی وی اغه خیبر ټی وی نه اوس ریزاین ورکړی دی نو اغه تلې دی خیبر ټی وی نه بازار سړی خپل جون کې خپلې خبرې وی لا خدای دې کا خوشاله هر سړی خدای کامیاب ساتي خو چون کې د خیبر ټی وی سره د هغه تعلق نور نه دی پاتې لہذا کپرس کاغه په سوشل میډیا خپل یو پروګرام کوي نو هغه دغه ذاتی پروګرام دی د خیبر ټی وی په وساست سره هغه سره د هیڅ قسمه لین دین زمونږ په نوم باندې نه ساتي دا ډېره ضروري وه چې پروګرام را یاد شو ښه خیبر پسې جګر دی نو ځا سهار مو په خیر غزل بیا هر کلی مبارک سی بہت خیبر میل یو ریل ګاډی مو یار خو سازو تاسو خبر وکړو خیبر میل یو اخبار مو دا خبره شروع کړه بیا په منځ کې لکه په بریک کې مونږ لګیاو چې د 23 مارچ د اخراجاتو په حواله باندې حالانکه تاسو په اخراجاتو په اتنټیسټی باندې یو کوېشن مارک لګو خو یو ډیر د اتھنټیک سورس دا غي چې یو ټیکادار دی دا غه د خلې د توې مې 4 ارب 26 کروڑ روپۍ سلور ارب او شپږش کروڑ روپۍ د په تیر چې کم د دین وړاندې چې کم شوی او وس کال په غي باندې لک زیات دی لک راوند اباوت 5 بلین لک 15 ارب روپۍ په دې خرچه کې ګور دا خرچه ټیک ده د اپټیکس ضروري چې خلکو ته مونږ وایو چې زمونږ سره دا الخادش ټانک دی زمونږ سره جی اف 17 تندر دی مونږ سره فلان کې د بوفورس په مقابله کې دا 122 ایم توپ دی مونږ سره غوري میزایل دی زمونږ سره شاهین دی لانګ رینج شارټ رینج دا ټول دا سیز مونږ سره دی ضروری دی چې مونږ دنیا ته اوخایو ټیک دا بالکل خو په دې باندې چې دا کومه اخراجات کیږي په دې کې چې دا په دې باندې لګون ته کې سوال دی دی چې کومه دا هغه چې کومه فلوټونه چې کومه روانو بیګا یار هغه ته چې مو قتل داود حقانی صاحب ز لکه خفه شومه فایر فایټر ولا ډریسه لګولې و دسي هغه او هغه لکه دسي دغه کو پورټ رکو چې دا خلاباز ناشته مشوم پویږي چې دا خو هغه اور چې په مرکه دا خو هغه دغه جوړ کړو هغه یو امپریشن یو تصویر یو بوتي جوړ کړو هغه کې لکه ګیرارې میرا ریدل تلګېدل چې ردا انسان دنه سوچ هغه دغه کې یو ګیرارې راز وړاند و داسې قیدا ما وی مې یار دا چا جوړ سړي سړي ګولر وسه کې په دې باندې داود سه په دې باندې په اربون روپو بجټ چا ور کړی دا چا پاس کړی چا سنکشن کړی دا چا بیا پاس کړی دا ما خو وره شوی یار تلک مونته کې خلکو ته ګور دا اپټیکس خو اپټیکس نه کنا that shall be good optics like not pathetic optics صحیح خبر ہے گئی اور بارے کی یوشیدہ قدر مبارک سے وغیرہ دی تم سو ویدہ چلے گی دلی دی تسو یہ رمانے نمیر شو سکن او سکن دیا سکن راز وڑن دو ایو راز وڑن دو بلکل سنگ تا قیسی سوا بے گالا کب شیر او گور جی دا خو گورا کیمرا پہ کٹ شو ویزر پروڈوسر سیب نوٹ کوئی کیمرا دیا دا اس خبر ہو شو جیرہ آئی ایس پی آر سانس جاری کیا ہوگا نا لکھا دے کہ دا پکار دی آغا پکار دی په دې ملک کې د سلو نه زیات ريجستر ټي وي چینل دي آیا د دې ملک په ایم ایج به تر کولو کې د دې ملک سره مینه زیاتولو کې یا د دې ملک په حق کې د دشمن جواب ورکول دا صرف فوج ته موږ دا کار پرې کو دی دا غټ غټ چینل چې دی دیو په دې ورځ باندې څنګه چې په پی ټي وی کول دیو د 23 مارچ په حواله سره یو معلوماتي ډاکومنټري ورکی یو ښه بحث مذاکره ارینج کی نو خلکو ایجوکیشن بوم وشي او دا فوج موږ ته چې صرف فوج ښکاری نو فوج به بیا نغمه نه جاری کوي اب پوه چې دا قوم لګیا دی نغمه جاری کوي بل تاسو د دغه خبر وکړه د فلوټس نو ګوره په دې پریټ کې چې د فوج کم رول لري دا غي ټانکونه خو ډېر ښکلي روانو دا غي جازونه خو ډېر مزیدار روانو دا سویلین خو چې کم د ساينس او ټیکنالوژي د وزارت یو ټرک سنبال کړو هغه ټرک صحیح نه سنبال کړی ثانک یو ویری مچ او دا کم یو کلیئر مای مایند بالکل لکه د دې کې دا فلور چې د پښتونخوا فلورز د پښتونخوا حکومت مینج کړی دی بالکل د ساينس او ټیکنالوژي د ساينس نو په کار دی چې دا غو احتساب وشي چیر تاسو ولې تاسو نه نه دې سوي وي حقا هه اوس په بل د صحابيان دا خبره بیا کوي چې ټول بجټ اپ کوو دا او کومه طرف داود دا غریبانه دا بالکل صحیح ده ګوره دا اف 16 هغه شیردل سکواډ چې راغی بهترین نظاره وا کمانډو سکواډ چې کوم دی هغه خپل الله چې کوم وي دا بالکل ایوریثینګ واز پرفیکټلی ऑल رائټ ایوریثینګ واز پرفیکټ خو لکه تاسو خبره چې کوم زمونږ دې کې زمونږ د قوم رولوم دی لکه یو ځل فوج فوج چرم یو ځل دفاع نشي کولای تر سو پورې ټول قوم دا غي په شا باندې زمونږ بد قسمتي دارا چې د مونږ خلکو په اول خو په یو شی تقسیم کړیو د پنجابي پښتون بلوچي او کشمیری په دینوم خلکو تقسیم کړو مبارک صاحب او چې دا غي خلکو په دې واغش یره زه د افغانستان د خلکو ته سلوټ کوم یار ماته ولې
تمام نه تاسو کولی زه چل تلاړم کال ته ازبک ته تاجک ته کپار سیوانه کو پختون دی کدا ویو پر ما ته پکا دغه ګرځیدم پکا سر شریغه شیر شیرنو خارنو کې شیرنو د حسابس او الته یو ماشوم وزیر اکبر خان کې وزیر اکبر یو ماشوم سره ترماس څخه به خرصوله هغه فارس نو ما ته پوسو کو نو اغلا ماشه داغه ماشوم سوچ تو کتل او بیا راو ته موغي بزې پزې په خپل بډونو لګلو چیرې غنم خوره کوکنار مخره کوکنار زهر دي او راځي چې بشری افغانستان آباد کو خوره افغانستان آباد کو خو زه تا خبر وکم ته داغه سوچ تو غره چوزبک تاجک ترکمان او بیا څه دی هغه کې امق امق د هزاره ده دا ټول یو دی دلته او په پاکستان کې دلته سړی ګوته و چې دلته پښتون چې دی او پنجابي دی او بلوچي دی دلته چې کم دی دا انکی دی لکه دا ډیر ویل خبره ده موږ خو پاکستان سمول ته اول موږ سره سوب نه پریدي په دې کې ګوره د فیډریشن چې کوم دی د دې یو ډیر لوی رول دی په کار د زمونږ چې کوم فیډریشن دی که هغه لکه خپل حقوق براه ګوره ارسیز د اکانومی نه جنریټ کیږي وی ایډیټ دیس از اکانومی د بل کلینټن ډیر ته خبره کې خو کابل اکانومی خراب او دغه سوچ ته ګوره نه نه یو رائټ دوه اکانومی دغه خراب او دنیا کې او دغه یونټی ته ګوره چې ګوره دغه احمد شاه بابا چې کوم دی پښتونو او اهل هغه چې کوم دی دغه کتاب په پرچه کې واسه دلته کوم دا ول سره خبر دی چې روره پښتو پنجابی کې چولو نه لاور سړی ته خبر سره مسلمان نه وي او چې د پاکستان خبره کې نو هغه ته ګوره ګل خان وای اصل کې ګل خان ته وای وکړه او په 14 اگست کې ګل خان نه په 23 مارچ ګل خان نه مارکیټ ته راوځي دې خبره ته بیا د سره په ټلیفون سره جی ها موږ سره ډاکټر دوه ډاکټران دي خو چې اوس هغه ڈاکٹر فخر الاسلام صاحب ایریا سٹڈی سینٹر پشاور یونیورسٹی ایجوکیشن پہ حوالے میں ڈاکٹر ایجوکیشن پہ حوالے سر السلام علیکم ڈاکٹر صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تاسو ټول ته سلامونه نیکی هیله ډیر مهرباني ډاکټر صاحب مونږ لګیا یو نن مونږ خبره کو په دې 23 مارچ په حوالہ باندې بل ورځ پرون لګ 25 باندې پریډ شو ځکه چې 23 باندې لګي وریځې به بارانو خبر مونږ کوله زمونږ د ایجوکیشن لیول چې کوم دی چې لکه موست اف د پیپل چې کوم زمونږ خلک دي زیاتره هغه ته د دې قرارداد پاکستان زمونږ چې کوم په دې د بنیاد نه زیات خلک مونږ نه یو خبره چې د دې مقصد سو د دې ملک د تر د دې حصول مقصد سو او بیا دا ملک د دې مستقبل سي نو لکه ظاهر خبره ده چې د بنیاد نه یو خبره ده بیا د مستقبل نه هم مونږ لګوندې بیا نو حالت لکه د دې د ایجوکیشن باندې موږ لکه خبرو کې کم ځای کې لکه بنیادی نقصان دی فارټ لاین درته لګوي جی ګور ډیر مننه جی څنګه چې تاسو صحیح ویل چې د دویشتم مارچ د دې ورځې چې ستم اهمیت ته راغی نه ډیر زیات نه خبر نو زه که تاسو ما ته اجازه راکړئ لکه په لنډو الفاظو جی جی پلیز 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 لکه شان پس منظر پېښ کوم ګورجی په هندستان کې په مونږ باندې انګريزان حکومت کوو د 200 کاله او هغه د مسلمانانو حکومت اغسته وو او بیا د انګريزانو د غلامۍ د ختمېدو لپاره مسلمانانو او هندوانو په شریکه باندې په 1955 کې د آزادۍ جنگ وکړو خو د بده مرغه هغه کې هغه کامیاب نشو او دا غینا پس بیا مسلمانانو په کال 1906 کې ځان خپل یو پارټي جوړ کړ چې دا غینم آل انډیا مسلم لیگ وو دی کوشش کوو د دوانو کمیونټیز ان دوانو مسلمانانو چې په شریک خپل کې دوجېدو کې خو بیا دا غی ترمنځ اختلاف راغی او دا اختلاف په سبب باندې بیا د دې لارې جدا شوې او مسلم لیگ په 23 مارچ کال 1906 کې لاهور یو لوی جلسه وکړه چې په هغه کې د هندستان د ګډ ګډ نه خلک راغله او هغه په هغه کې یو قرارداد منظور کړ دا قرارداد مطلب دا و چې په شمال مغربي هند کې چې کوم کې نن سبا پاکستان دی او په مشرقي علاقو کې چې کوم کې نن بنگلاديش دی هغه وچ چون کې دا هغه علاقې دي چې د مسلمانان په ادبي اکثریت دي نو د دې د دلته کې دي ته خود مختاری ورکړي شي او هغه خود مختاری بیا په اخره کې د پاکستان په مطالبه کې بدل شو نو دا د کال 1906 د 23 مارچ د قرارداد یو مختصر پیژندل دی ډاکټر صاحب اصل کې تاسو دا و چې 23 مارچ کم چې د پاکستان په تاریخ کې او د پاکستان په قصه کې یو اهم واقع ده دا غي په باره کې زمونږ د خلکو معلومات ډیر کم دي موږ سره یو دوه رپورټ سي یو د لاهور نه دی یو د پېښور نه
چې پاره کې د چانه تاسو شې چې 23 مارچ باندې شېو نو هغه ته بالکل تیار ده چې په 23 مارچ شېو نو آیا تاسو د دې سره اتفاق لرئ چې عام خلکو ته پته نشته او کفرس کې خلکو ته پته نشته نو دا چا قصور ده آیا په سکول کې استاد یا مطلب د میډیا د چا قصور ده چې زمونږ د خپل تاریخ په حواله سره معلومات دومره کم دي ګورجی باز وخت موږ په باز خبرو اس پریشان شو ډیر زیات لکه مثلا ته بازار تروز یو خلکو نه تاسو کې چې په 23 مارچ چل شو اچانک ورته کیمرا آن کی نو خود به وار خطا کیږي دا خو ته په واشنگتن کې ودرې دي او غیر د لاغیر د امریکای د یو میزاده خبره کول امریکایان تمره دغه دي دماغی تور عجیب غون ته خلک د چې کی وی شلتن ته تفصیل وکي درې کسان صحیح جواب درنه کړو په دې پریشان کېدل نه دی پکار البته تاسو سره په دې کې اتفاق لرم چې څومره د دې ورځې په مناسبت سره موږ ور په داسې ورځ باندې خلک فلمونه جوړوي کیسې پیل کی ناولې پیل کی او دا غي په نتیجه کې بیا خلک نوې نسل هغه ګوري هغه په کریکولم کې په نصاب کې دا خبره شامل وي دا غي سره متعلق ګوره تاسو چاته پته نه چې د خیبر پښتونخوا نه او قانون له سوال سره ختم پدې جلسه کې سو شرکت شوی او 800 کسانو پدې کې د خیبر پښتونخوا نه شریک شوی او د دې نه علاوه د دې جلسې د حفاظت لپاره 200 ځوانان د پیښور د راغلي واغې یو افته د جلسې د دې ځای حفاظت کړو دا هم زموږ په خیال تاسو د پاره نوې خبرې اوریدونکو لپاره دی نو زه تاسو سره پدې کې مکمل اتفاق لرم چې د دې ورځې په مناسبت سره تعلیمی ادارو له میډیا له او حکومت چې کوم د اطلاعات او محکمه د غیله په دې سلسله کې نور مواد مخ ته راوستل پکار دي چې نوې نسل ته خبر شي خلک ډاکټر سمه دا پر اړه انټرېستینګ معلومات دي لکه ظاهر خبره ده د پښتونخوا نه یو شمیر مشران اغي د قرار د پاکستان چې کوم د جدوجہد په دې کې شامل پاتې شوی دي ډېر یو شمیر نمونه شته خو لکه دا چې د پیښور نه 200 ځوانانو یو دسته تلې او د غمنټو پارک حفاظت یې کړو دوه هفته لکه دیټ از ویری انټرېستینګ انفارمیشن ډاکټر صاحب د پریشانې خبره خو زه کرا چې تاسو وی چې کو بازار کې چاته کیمرا راوړ ډېر مزیدار خبره موکړه خو زموږ د قوم کې کوتا سودري کې اس خودي پاره خبره چې څه تپوست کې لکه دوی یو هجوم دي چې څه تپوست کې دا غي جواب هم درکې او په یو وخت دی برال تاسو د ټایم ډېر مننه کوجی او ان شاء الله تعالی جی پتی پتا اوس سره تفصیلی خبري شتلای مون غوړو چتا سمون سره پروگرام کې راشه کینه چې دا خلک په خبر کو ډیره مننه ها ډاکټر صاحب کال د غشم هم دی مبارک صاحب مو تاسو خبره کیمرې ته وګورئ زه دی ډاکټر صاحب یو خبر وکړه د سه ویډیوز په یوټیوب شته چې په امریکا کې سړی ولاړ دی او د دنیا نقشې کولو کړی دی او ورته وي ته ماته پدې کې ایران وخایا سو کوی استرالیا باندې نه خرکه کې وای دا ایران دی جغرافیا په حواله سره دا غي معلومات لکه حیران سره پاتې شي او امریکایان خو بده کې مشهور دي چې هغه د دنیا په اړه کې معلومات ډېر کم دي او هغه چې دنیا صرف امریکای دی اصل دا میتودولوژي خالص زمو نه بل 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 یو کس چې جواب لري بل اختلاف ساتم دی ولې اختلاف اختلاف ساتم زما خبر بل یو کس ته هغه په امریکای او بازار کې روان دی خلکو سره ملګری وي زده استرالیا وزیر اعظم مخلوق ور سره پټوانو باسي ودریږي ور سره غن اور تر غوند شي نو دا مطلب دی چې امریکای او ناکام ریاست دی پیکیج ریډی دی امریکای هغه دی پوش پیکیج ریډی دی پیکیج زمونږ ریډی دی خو یو خبره کوم ته دا میتودولوژي دی اسلو ګوره چې خلک په ایران باندې ګوته کیږي نو په پاکستان په خبر کې مونږ نه تاسو کو غله قرارداري پاکستان نه ورزي نو دا ډو صداړو پریشانې خبر ده بالکل پریشانې خبره ده په کار کې د خپل زمون دون خشته وطن دی صحیح پریشانې خبره ده خو مایوسې خبره نه صحیح الګو کرونا دی لگا مبارک شپه کې نو څه کوي اپ ته 23 بار کې هوا تا داسیا تو پوښتنه کوي ته مه सर 23 मार्च को मुझे नहीं पता क्या हुआ था हाँ थोड़ा सा मुश्किल है बताना पाकिस्तान वसले अगर नुमाइश थे वसले उखे टोला 23 मार्च मैंने वसले हाँ हाँ पाकिस्तान में जलसा हुआ था किसका यह नहीं पता सच जल शो पता 23 मार्च वल्लाह पता दिया हजूर इसलिए नहीं पता कि मैं मदीने पाक में रहता हूँ ना मैं अभी आया हूँ दो रोज पहले क्या हुआ था क्या आज पाकिस्तान मंजूर हुई थी 23 मार्च को पाकिस्तान का रेजोल्यूशन हुआ था पास एक डिज़ाइन कह लेके किया गया था कि पाकिस्तान कैसे बनेगा और कब बनेगा 23 मार्च 1940 को क्या हुआ था मार्च को क्या हुआ था नहीं दस तो ये पढ़ेंगे आज तू दस नहीं दस चाहिए क्या हुआ था पाकिस्तान मंजूर हुई थी 23 मार्च को क्या हुआ था
پاکستان آزاد ہوا پاکستان آزاد ہوا پاکستان آزاد ہوا 23 مارچ کو مجھے نہیں کراتا دے پاکستان یعنی 23 مارچ 1940 پورا زمانی سے چل شوی 40 پاکستان آزاد شوی دے بس دا پاکستان آزاد شوی کنا دا خبر دا دی وینا من خوشحالی کو تو دا ڈر بات دے رہی سار کڑا ما 23 مارچ نہیں سر آتا پتا 23 مارچ کو مجھے علم تو نہیں رہا ہم تو نہیں آئے ہیں ہمارا کوئی علم صحیح نہیں ہے مانا زد سا خبر ہم سے چل شوئے خوش خوشحالی والا بس کیا تھا 23 مارچ میں 23 مارچ کو پریڈ ہوتی ہے تو اس کے علاوہ مطلب کہ آرمی شو ڈیفینس کے طور پر منایا جاتا ہے 23 مارچ کو کیوں مناتے ہیں 23 مارچ کو ہم کیوں مناتے ہیں 23 مارچ کو پاکستان آزاد ہوا 23 مارچ میں منارے پاکستان قائم شے 23 مارچ پر میں چل چھو 23 مارچ پر 23 مارچ پر سچ چل 23 مارچ نو عمران خان جنگ آزاد کی تھی اہو 23 مارچ میں پتہ نہ لگ یار سادہ خلق کی منگا دی خبر نہ میری سن 23 مارچ پر میں چل چھو پتہ رہتا نہیں جی مجھے پتہ نہیں جی دارا تو وہ 23 مارچ پر تاریخ میں سے چل چھو دیوانہ کا دادم پیدا شو جی پاکستان قرار دادی پاکستان پریشانی خبر خبر مطلب نہ سیریس نہ لو اور پکار خپل تاریخ پہ وارے کے معلوماتی خو کفرس کا بازار کی اسڑے سنگ سے ڈاکٹر فخر الاسلام سے بھی تیرا اچانک راون سی نو کی دے شی دا غنا اچانک سوال پر خپل اس کا سٹر کو خلق دا خبر نو دا چا پیش کرو دا قرار دا دا مولوی فضل الحق اسام ایک ایک فضل الحق ایک جو درست ایک ایک زدور ٹھیک شو تب ہاں نیم نیم لو اپ کی دا خود دا کرے کنا مولوی نہ نہ مولوی ایک ایک ابو القاسم ابو القاسم بہر حال یو رائے نو ڈاکٹر صاحب خبر زکر سے کروں گا چھے دا خیر حقانی صاحب چکل ازت تنگوم ندن دیر دیل مو دا دانش خبری بارو جی دیم پال آسانا نمانی مبارک صاحب ڈاکٹر صاحب خبری دیر ٹھیک اکلا انسانی فطرت تے کنا ایک دم پروگرام کے زد دن و کم یادی دمانا پختو مون تیار نیو ایک دم انسان لکا چھے کم رومبی جواب در کئی کنا اگا دا غزین پا اسیس ننا صحیح خبر دا گورا ما قصدن دا ٹیسٹر رو داؤد صاحب زخم زوا خیال کے بیچ دا خبر زیادہ سیریز زکا دا نور کنٹریز چھے اگئی دورا تقریب یا احتمام ہم نکی سنگا چھے زمگا پا ملک 23 مارچ پاندے کی گی نو بیا اوبویسلی ٹول تا ایٹ لیسٹ دوم نو پتہ پکا چھے مطلب شوی سو وغیرہ اسمان دے بالکل صحیح دا دس دخو لکه دا چې بیسیک د ایجوکیشن زموږ لکه فرق شته بالکل شته او ایجوکیشن تاریخ زموږ لکه ورته ایجوکیشن مبارک یاغي خو خپل خبر وکړه و انټرستینګ خبر دا و چې د کی پی کی نه دا دومره کسانو د تک ما ته بالکل خو نه شته صحیح خبر زنم خبر بیگم زری سرفراز په کار داسې خلک راشي دا د خواتینو نمائندګی کوي دا ته ماته دا وای لکه صبر وکړه دا خبره کوي ګره ته چې د 2000 نه دل تب دے خلکو دا ٹیپر لگان خرسے خو چرتا یو بنیادی چرتا تا پوس با دے چاک سوک با دے رانی ولیو چرتا با دے نیوز روم کی چرتا پا آغا سیکشن کی سوک با دے رانی ولیو بورتا ناسوی خپوی خکسی خرر با دے ویلیو چیر گورا لگو انتا که ماتا دا پختونخوا دا دے پولیٹیشن چاچا دا قرار دادی چاچا دا پاکستان دا تاریخ دا پاکستان پا دے کی چاک لگا خپلا برخا کردار دا کرده دے مو عبدو رب نشتر تاسو لگ دے کسٹاپ شے خیبر ٹیلیویجن خپل رول دیر خپلے کا اگر چی سٹیٹ چینل نہ دے گورے خو یا ټول کارونه د سټیټ کوي لکه زه تا ته هم چې په اسلامي کالج کې زموږ پروګرامونه تاسو ګوره الته د دغه خلکو سره ناست او غیره وستل نو خبره به نور کې دي چې خو دمه لخت په تک ضروري قدر مونږ کتون کو وخت شوی دی د یو دمه او د دمه نه پس بیا ملاقات کیږي
مونگا واپس راغلی وو په سټوډیو اسلام آباد کې ناستیو دا پروگرام دا خیبر ټی وی او دا خیبر نیوز په دوه رنگینو پردو باندې ګوره ډیر ښه پروگرام روان دی مونږ سره دوه خملګری او زمون نیوز کاسټر هم موجود دا کالز هم پکې مونږ واغشتل او پیکج مونږ د پیښور نو اومخولو تاسو خبره کوئ چې زموږ تعلیمي ادارو سره ډاکټر صاحب هم په کال باندې مونږ ته تعلیمي ادارو کې زیات هغه کومه وګورو زموږ ټول نصاب چې څومره هم وایي کې دا هیسټري ایډ خوبي خو هغه دس کلاسز کې ایټ سکس سیون یا ففت کلاس کې چې هغه کچا ویلې هم وینو هغه نه لږه ډېره مخکې رسته شي بیسک چې کوم سیز دی هغه دی کنن سبا مونږ ته په میډیا باندې هغه څنګه چې مونږ ګورو نو 23 مارچ باندې 14 اگست باندې جسټ لکه دی آرمی والا سانگس خی نو ماشومان ته صرف دغه ښکاري چې آرمی سکړیو څه جنگ کړو یا سکړیو لکه صرف هیرو چې هغه آرمی مونږ ته ښکاري نو که دی داسې څه پیکج پلے کو تعلیمي ادارو کې خو ټولو ویلې دی مطلب څومره چې مونږ ته کېناستو هم تاسو بالکل ٹھیک خبر وکړه او د دې نه مخکې حقانی صاحب یو خبر وکړله او حقانی صاحب وویل چې را هر یو اداره او یا هر یو وګړی او هر انډیویجول دا کارونه شروع کړي نو د نورو خلکو تواجد پاتې نه شي ستاسو د خبرې هغې ستاسو خبره ستاسو پوینټ بالکل ویلډ دی لکه پکار دی چې هر یو یوازې د فوج کار نه دی پکار دی چې په هر ځای کې که هغه پرایویټ ارګنایزیشن هم دی اوس خدای یو ښه کار شوی دی چې دا پرایویټ ارګنایزیشن او دا پبلک سکول هم بولي لکه دوی دا کار کوي لګیا دی هغه سندرې وي خو لکه د هغې نه ښه خبره دا ده چې کوئز پروګرامونه د پاکستان په تاریخ او نه خي دا بالکل یو کمی دی او دا نوټډ دی او په کار دا دی کې میډیا هم رول پلے کوي خو تعلیمي نظام هم پلے کوي کور د ټی وی کار چې دی ګور هغه تا ته خبرو کوم اکثر وي خیبر ټلویزیون د پښتو ډېر غټ خدمت وکړو یاره د پښتو خدمت خو ځکه کې چې د پښتو ژبې چینل دی او دا یونیورسټي نه ده او دا لینګوستیک او دلته په پښتو ژبه کار لکه دا دا چینل ستا میوزیک ته جدیدیت ورکو تا ته کرنٹ افیئر ستا خلق د معلوماتو نه خلق خبرې کم خلک چې په دوبه کې ناستې د کابل په جانی خیلو کې واقعا وشوه او زما په خیال چې اوس پورې مبارک په جړکی خوري لګیا دی څه چل دی اخو په کار جدي وي لکه مسله تقریبا حل شو هغه لا پاک دی کې یو پولیټیکل سیټلمنٹ شو وزیر اعلان په هغه کې لکه سپیشل انټرسٹ واغسو سپیشل تھینکس ټو د چیف منسٹر محمود خان هغه په کې لکه خصوصي دلچسپي ولره بل ادا چې هغه یو لا ان آرڈر سچویشن دی یوار بیا موږ یو سلور ماشومان په جانی خېلو کې یو سو هفته وړاندې بیا درکه شو بیا دغوی مړی میلاو شو بیا دغوی لواحقینو دغوی هغه مړی هلته خو دي او په هغې باندې احتجاج کوي نو ډېر زیاته دردېدلې پېښه ده خو لکه دا براه راست په فوج باندې د هغې الزام لګول زما په خیال په هغه ټایم کې په دغه موقع باندې ټیک ده د لا ان آرڈر ریسپانسبلټي په هغوی باندې ده خو ته یو د یو سپیسیفک یو کرنل یا به د چا پلار یا به د چا ورور یا د چا زوی یا کرنل چې کومه دی نو هغه به هم لکه د هغه د فیملی لپاره به در خبرې چې یاره زما په دې پلار باندې الزام ولې داسې ولګېدو چې یاره د څلور ماشومان دي بس هغه نه دي وجېدي چې باقاعده ته پکې هغه نومینیټ کړي دیټ واز لټل هغه دا خبره لږ غونته کې زیاتې هلته شی باقي سټیټ ریسپانسبل دی ریاست ذمہ داری ده امن ورکول او بیا د هغې لکه مونږ کوشش وکړو چې د هغې لږ څه نسه کوریج مونږ وکړو ځکه چې نور خو میډیا بلیک اوټ زمونږ خو کار دا دی زمونږ خو دغه ایریا ده او مونږ خپل برخه کردار ادا کړو خلکو ته څه حقایق را وړاندې کړه خو یو وار بیا به مونږ دا وایو چې په هغې کې لکه دیټ کوډ بی ا لا ان آرډر سچویشن هغه ماشومانو پته نشته په کوم حالات کې دا هغوی خو بهرحال سیټلمنټ شوی دی نو خدای پاک دې کې چې خبر بل طرف ته لاړه نو هغه سیټلمنټ شوی دی جانی خیل الله دې چې دغه واپس چې خپل موضوع مونږ راځو کنه چې د قرارداد پاکستان په باره کې د خلکو معلومات ولې کم دي یو خو چې قرارداد ټکی چې دی کنه دا نه په اردو کې استعمالیږي او نه په پښتو کې استعمالیږي قرارداد څه ته وایي قرارداد وایي فیصلې ته ارادې ته عزم آیا مونږ چرته کې تاسو په ژوند کې داسې چیر آج هم نه مل کر ایک قرارداد کیا ہے نو اسی یو قرارداد نن وخت کړی دی پروگرام شروع کړو مخ کې تل ولاړو چې پروگرام شروع کړو یو قرارداد یې پیښ کو دا کدا یو مسله ده په داسې مو نو قرارداد دا د یوم عزم په 23 مارچ 1940 باندې د برصغیر مسلمانانو یو اراده وکړه چې موږ به په دې برصغیر کې ځان له جدا ملک جوړو او د دې جدا ملک ګوره د دې مقصد سو چې روزانه د هندوانو او د مسلمانانو یو بل سره د جګړې چې دي د دې یو مستقل حل راوځي لکه د پاکستان د جوړولو مقصد په برصغیر کې امن او د هندو او مسلمان په منځ کې جوړ راوستلو په کور کې چې دورونو د یو بل سره بار بار جګړې کینو خلک په منځ کې دیوالو چیرې دا جګړه ختم شي نو د پاکستان د جوړولو مقصد او چیرې دا جګړه ختم شي او بیا چې کله دا اراده دی وکړه او دا قرارداد منظور شو نو په دې باندې خلکو خندا کوله چیرې دا نه ممکنه خلک چې
لالا یہ پروگرام داسی لگا بالکل داسی لگا جہاز پہچان تے تاثر بل چانس نہیں تا ہو گیا یا بکریش کی کہ کو کوشش ہو کے کنا جھل لایا میں نے کیمرہ پیراشوٹ تے دنگلے او پر من بن غز من پروڈیوسر کیمرہ کٹ کلی مو موبائل کے ابل وقت تے خبر ہی توتا ہوا دا خبر ہی توتا ہوا خود دے خاطر دت یو کس میسج کو کسو نہیں نے حلیف پروگرام ختم جی یو ملٹ میچ جائے گا مال دا بازار نو دا خراب پراٹی مز ما گاڑی بھی خراب دے مریم نواز بیان و اوریدو خبرونو کې نو یو ډیر انټرسټینګ بیان د کیپټن صفدر تاسو هم اوریدلې کوم کې جاغه وای چې آصف علي زرداری د ګردامه د اسوسییشن ته حیات چیرمن دی د کوم چې زه د حیات جنرال سیکرټری یم ډیر خوږه خبره ده یار ویډیو بیان دا موجود ډیر خوږه خبره نو ګوره په دې باندې دا یو دیس خبر او کنه په دې ګردامه ده او دې ګردامه خو نه دی دیو ادوان انډیپندنت دی خو دا موږ دی له یو پیغور ورکو اغي اغه پیغور خپ نره په غیرت باندې ایکسپټ کول چې زما پزړه کې د کیپټن صفدر نورم قدر او عزت زیات شو چې را دی د میډیا چینل سرجری کړي دا خوشو کړې زنګ مایک ماغه مخفته اصل لنګي چینل سکی زه ما خوښ لرو چې زما د خیبر مایک پدې کې وې چې د دې باره کې د څه خیال لري ځکه چې هغه بيخي لکه زمونږ چینل الحمدلله په ان بایسټ خبرونو کې لکه په غیر جانبداري کې په ابجکټیویټي کې په پیس پروګرس پرسپیریټی چې کوم دغه پدې کې په دا ان کوېشنېبل لري نو ما وې کې را د پدې کې وې کنه چې د پدې باندې سکمنټس د څه کمنټ دی پدې باره کې ځکه چې میډیا ډېر زیات نیگیټیو رول لري په ډېر سيزونو کې د دې دغه په ولخ خپل ټاپک ته بیا راځو چې کله موږ قرارداد پراټو کې خطه چې پراټې وړل غوړې دي نه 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 مغه میر ک ما زین دا خبر را لې چې د دې به انیشلی یومی جمهور امریکا ریپبلک ډے به وته ریپبلک ډے ورته بیا د ایوب خان په دور کې چې کوم دی هغه د انم چینج شو نو یو پاکستان او هغه بیا د ایوب خان چې کله ته دغه ک د کاغذ دا کنټرول واغښ درې ملک نه بیا د دې روز انم هم چینج شو مرحل دې سونه وخت وخت سر چینج کیږي دا مې درس دغه پر خبرو کړل چې دا د 1956 آئین چې دی هغه په 23 مارچ 1956 باندې چې هغه پرومولګیټ شو نافذ شو نو دا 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 د پاکستان اولنې آئین ګوره هندستان په یو کال کې دن نزان لاین جوړ کو پاکستان په اولنې آئین جوړولو کې نه کال واغستو ورسې دا بیا سوال دی ګوره او بیا بیا د هغه آئین دوه کال پسې هغه ختم کو مونږ دا نه وایو نو ختم شو او بیا مارشل لا لگے او بیا 1962 کے دویم آئین جوڑ شو او اغم مطلب لس کالم ہونا چلے دو بیا 1973 کے بل آئین جوڑ شو نو یو خو ګوره تاسو وختي د ریلوې خبرو کړ چې را د درګې د پټک چې په 1947 کې په کم ځای ولاړ دی په او یا کال کې نه دې کې یو خبر 403 ملوکم یو خبر یم چې 403 ملوکم چاتیانو تلل چې دونه پلاستیک په ساده غبره دي سم په خوده په ریل پاکستان چې جوړ شو کنه او د کم د دوه ملکونو د اساسو ډیویژن وشو نو زیاتره ایسه هندستان ته ملاو شو او د پاکستان هغه لګې سم چې کوم هندستان کونو هندستان هغه پور کولو کې یو منټ جی یو منټ یو زما خبره اوره پاکستان په ایسور کول کې هندستان کوټواله شو کو نه ور کولې ډیر سيزونه زمو وسو ماغو ته پاتې دي خو ریلوي واحد سيزو چې په دې کې پاکستان ته زیات ایسا ګوره پاکستان د هندستان نه ډیر کم دی دلته 8000 کیلومتر ریلوي ټریک زمون سره موجود او د هندستان سره صرف 3000 کیلومتر ریلوي ټریک دا یو انټرسټینګ خبره ده خو د پاکستان جوړېدو نه پس د هندستان ریل په 1980 کې فولي ډیجیټلایزډ او کمپیوټرایز او چې د پکور کې ناسي او تزان ټیکټ کولې شي او ځاله او د پاکستان ریلوي نن هم اغه شان نه دی بیا شي شي خپګي نو ګور ته یې سمارټ ډیجیټل زرو چې چا به دې خپګي ګور ته یې سمارټ دې بلور بلور ګور بلور سم چې خبره کوم ګور ګل سره خبره دغه ډېر انټرسټینګ ته یې سمارټ دې کنه دا موږ له هر کال مقرره کوي چې موږ د خپل عزم او اراده او قرارداد جایزه واخلو چې موږ وی چې موږ ځان له یو ملک جوړو او هغه ملک په دسي او دسي او دسي نو چې هغه ملک جوړ شو نو په هر تیس مارچ موږ له جایزه غسل غواړي چې آیا موږ د خپل مشرانو او د هغه خوب مطابق د تعبیر طرف ته څومره سفر کړی چې هر کال موږ په دې باندې غور کوو نو د تیس مارچ باندې چې کم
خلق منفی تنقید کوي دیو به نه کوي منفی تنقید او هر کال به دا موږ له یو نوی اسدا یو میازم پکار دی یو میازم دی یو مقررات پاکستان مطلب دی یو میازم خو مونږ چې د الفاظ سره کم ناروا سلوک کړی دی د هر لفظ مونږ بدل مطلب غل لکه یو میازم یو آسان ټکی پاغه مونږ پوی دی شو ګوره په دنیا کې یو میازم خلق په جون کې ډیر شی مناوي چیرې کمیٹمنٹ ڈے یا مطلب دے چھے را روان یکم نبزا دا کم را روان نیو ایئر فرسٹ ڈے نبزا ریزولوشن پاس کئی دا با نکم دا با کم دا خپل عدتونو دا چینج کولو پا حوالے سر ارادے کئی تا اس مارچ مونتا ہر کال ہوئی چھ خپل عدتونو ٹک کئی زمون پا عدتونو که دیر کمی علی او ما خب پورا خبر وکڑی بس زمان تا خپل کوتا برابر کلا زستا عظم تا سلام کم او مبارک سیب دا حقانی سیب دا خبر پا یو ٹکی کی را غنڈو لکه دی دا ریلوی و مثال ورک کنا د پاکستان د جوړېدو څونه کلونه شو او یقینا څونه 23 مارچونه دي بالکل او په دې کې هغه ځوانان راپورته شو داسې خبره کوم چې نن تناور درختې جوړ شو د هغې په لاسونو کې طاقت راغه هغوی د عمل چینج کولی شو ډېر څه کولی شو خو د بده مرغه دونه کرپشن او دونه مبری دی خلکو وکړي چې د 23 مارچ او د قرارداد خلکو ته د ډیفینیشن پته نه لګي یوازې ستا نظامي تعلیم نه د خلکو ذهن چې کوم دی هغه په ټي وي په میډیا چې څه ګوري دې خبرونو ته چې ګوري او دې دغه ته ګوري نو دا ستا ماشومان په دې کې نه دي انټرسټ دا ځله که نه ده هغوی چې مثال په یکه دوکه ستا هغه ملګري ما نه نومېر شو هغه دلته هغه ګرین پاکستان والا طارق نومېر طارق خان هغه چې راغلی د امریکې نه استرالیا نه خپله ښځې او بچي راوستې دي هغه د دې ملک ته پر هغه هر څه پرېښودل مبارک صاحب بل ما ته چې ووي چې هغه واپس فیصله کړي چې زم پلاټونه چې څه هغه هم ختم شو او په ګن را غونډولو باندې چې ما ورته ټلیفون وکړم طارق صاحب وایي طارق صاحب خبرې کوم هغه ګن غونډولو والا نو ما ورته ته خو صفی والا ما ورته ته صفی والا ګن والا خو مونږ یو لکه دغه دغه موټیویشن لپاره مونږ ګن غورځو ته خو صفی والا زایم چې دا دغه سړی ډیمورلایز شوی یار نه دغه سي خلک مونږ له پکار دي څنګه چې حقانی سي بوي 23 مارچ سړی لکه یو اعظم کی چې دا زما وطن دی په دې کې به دې خپل رول پلی کوي 5% منډه به ویدي به 3% ویدي به 2% وي هغه ریلوی تا سره 3000 کیلومتره پاتې وه هغې سره 3000 کیلومتره نن هغه ډیجیټایز تا تر چې کومه ماته را نو هغه چې کله ستا هغه تبلیغ وا روان و هغه شی بل کچه ډس ځوان سره کسان بولي دل اګیست یاد دي 15 کسه پکې مړو دیکھو اگر دا ریلوی بلور سے دا غی ریلوی منسٹر ہو پکار دا ریلوی تا دا پینزر ڈبوی سے نن دی چکم دی پا کابل کی گرزی دا ستا افغانان چې کوم دي دا په ډګرې وې روان دي هغه ما هیپر نه د ایران نه پورته زمونږ غړې وټه هغه ما هیپر هغه ټپې راته یادېږي هغه ما هیپر نه چې کوم دي دا روان یو دا ډبې وې یو دا بیمارانو دا علاج تر روان دي دا ټول زمونږ افغاني رونه د موږ د هسپتالونو تر ازیدل ته علاج د پرسونه په تکلیفې پکای درې لوی دی فعال کړي وا او دی مطلب لاس کې ما هوتا ته وی ګورا په مرکز کې وینو خو په صوبه کې حکومت او ټیک ته چې دار وفاق سره خو کار کول شو شیخ رشید زیاده ویژن پکای ریل ګور ریل چلول چې کنه دا خو یو کاروبار دی کته دا کاروبار په خطرې کو کې ته پیسې ګټي دا یو ارزان سفر دی دا یو آرام ده سفر دی دا یو دي سفر دی چې په دې کې ته غزیدل خو خوب کولای شي لکه ته اندازو لګوا ته ودن ون اور جرنی کې ته 28 ملکونه کته شي په یورپ کې ریل بالکل الګه تیز فاسټ ٹریک دی کنه اکدم بلجیم نوزی اکدم فرانس ته نوزی جرمنی ته ورشي اټلی ته واپس لکه مطلب سکندینیوین کنټری خلکو بولټ ټرین و چلولې او مونږ غ خپل ټانګي او ټرین هم لکه دا غیم او ګوره دا مونږ په دې تیر او یا کال کې دا ټریک چې دی هندستان د 3000 نه پته نه سلوي غزر نه اوریدو او مونږ غ خپل ریلوی ټریک ډبل هم نکو ختم او کم چې موجود دا غین خلک او نو سبو یې مجید نو نه کانس په بتا سندا کوشن هم کول غواړم چې پاکستان چې کوم اصول باندې کوم ګورو جوړ شوی او چې پکې اتحاد تنظیم یقین نو مطلب کہ دا بیسک اصول چې کوم باندې پاکستان جوړ شوی دی خپل منزل ته رسیدل نو کہ نن سمون گو گرو دې کې یو اصول تاسو ته ښکاری چې غوړ اپلای کی اتحاد کوم گو گرو خپل سپیشلی زموږ لیډرز چې کوم دي زموږ پولیټیکل پارټیان چې کوم دي هغه کې دنا موږ ته اتحاد تنظیم یا یقین دې درې واړو مطلب فیکٹرز کې اصول کې یو هم داسې ښکاری چې هغه مطلب یو پیش باندې خو یو خبره دې جن راز زموږ پولیټیکل مولانا فضل الرحمن او سراج الحق صاحب خبره کې بیا د مریم نواز او د بلاول خبره کې دغه شانته کنه اتحاد شته نګورې جی دې اتحاد لکه د عمران خان او دغه خو باړو وې منه عمران خان او نواز شریف کنه جی ضروری هغه حکومتونه چې کوم دی هغه مجبوره کې په کار کولو باندې ولی سیاست کې راشي ته به د ملک خدمت کې
داسې دمن خدمت پتا نه لري فرض تا سره یو رول ماډل شته چې ته چاته وخې افسوس بدل شي مبارک صاحب زه ته د ویمه چې ما د داود پرون یو جګړه کړې ده مو د غوساره ما سارو بیا لکه مطلب سارو مونږ یو شروع کو خو چې کله بیا دلته کې ناستو کنه یو مقصد د پاره مونږ یو ځای ناست ازم هم کړی یو ازم ما ما هم اکثر زده د الفاظ خبره کوم چې مونږ د الفاظ مطلب اغستو کې غلطیانی کړی دی او یو په قصد دغه مطلبونه خراب کړی کیرن د اتحاد مطلب بالکل دا نه دی چې مونږ ټول به یو شان سوچ کو یو شان جامع واغوندو یو شان خبره وکړو یونیفورمټی نه ده بالکل د اتحاد دا مطلب هرگز نه دی اتحاد مطلب دا دی چې د داود جان به یو رایي زه به هغې ته احترام لرم او بله رای به لرم بالکل د مبارک صاحب به بله رایي دی به وایي چې یاره دا پروګرام سهار کوو داود جان به چې ماسپخینې کوو زه به یم چې مازدیګرې کوو زموږ خپله خپله رای ده خو په دې کې مونږ اکثریتي رای له به احترام ورکوو او د هغې مطابق به چلیږو او تاسو بیا یو ځای بالکل بیا دا کنه داود جان ډیره هم خبرو کړی د اتحاد دا مطلب نه چې ټول ملک به یو پارټي شل پارټیانې به د هر پارټي په دیوبل سره اختلاف کوي خو د اختلاف په طریقه به صحیح اختلاف به په احترام کیږي او د اکثریت چې کوم رایي دغه مطابق به ملک په وړاندې ځي دلته کې ګوره اکثریت ووټ ورکړی پی ټی آی له مونږ ټول پسې لګېدلو هغې له خپې راکاږو چاله ووټ ورکړو تاسو په هغه اعتراض کوئ چې تا پټرول ولې ګران کړو تا ګراني ولې راوسته ټیکس ولې زیات کړو خو دا نه چې تا هغه د سر حکومت ته نه پرېږدئ نو هغه بیسک کار ته به پرېږدئ خپل تنقید دا اتحاد دی اتحاد یک اوازۍ ته نه وایي مختلف اوازونه خو د هغې کې چې کم اواز د زیاتو خلکو خوښي بالکل د هغې احترام کوو خو زه وایم مبارک صاحب لکه زموږ دا خلک چې دي زه دوی ته هم لږه ګناه کوم حقانی صاحب وختي ډیره ښه اشاره وکړل که فرض کړئ ټول خلکو سم کار کوو نو د هغې بل ادارې ته به ضرورت نو او یوازې د هغې فرض نه دي په تا باندې هم فرض دي ته په یو زه دا وایم دا خلک هم چې کوم دي په نان ایشو باندې خو بازار ته روځي خو زه وایم چې کوم ځای کې ایشوز دي په هغې باندې دوی لکه نان ایشوز لکه وړو موږ ته اشاره مشو چې بریک واخلو ښه بریک واخلو بیا مونږ قدرمون کتونکو یو بریک اخلو او د بریک نه پس بیا راځو خبره داسې ده چې پروګرام روان دی خو زما ډېر دې وخت کې زموږ ډېر ملګري مونږ ګوري او ډېر امپورټنټ ملګري دي څه پکې خپل تنقید هم رالیږي یو کس زمونږ یو ډېر سینیئر بیوروکریټ هغه مو چې مبارک صاحب وختي په دې اخراجاتو خبره کولو نو تا به دې پرېښی وو نور هم دوه درې ملګري دي او زما په خیال چې حسن صاحب پکې هم یو میسج وکړو چې یاره دا خبره داسې نه وه داسې په کار ده څنګه په کار وه څنګه لګي نو پته نه لګي ها او زما اکثر کله ناکله ماته زما خوشقسمتي وي سم ټایم لکه ماته چې کوشن نه ملاویږي نو مونږ پکې مو مبارک پکې اکثر لایف لاین اخلو دا کم ځای نه مبارک ته پته راځي کامران صاحب بالکل کله ناکله کوم ښه هغه ډېر خدای غدر کوي خدای نه چې 23 مارچ په حواله باندې کامران صاحب وی چې لکه کریکشن وکړو چې دیس واز اکچولی ریپبلک ډے دا چې کوم دا نو جمهور و بیا دا غینه وروسته د ایوب خان په وخت کې بیا چین شو بیا چین شو زه راځم ورګه بیا زما غ افسر ماستر پلاین من جی السلام علیکم حسن خان سے پلاین موجود دي کنه وعلیکم السلام او جان زمونږ نظام تعلیم باندې تاسو سره خبره کو چې زمونږ نظام تعلیم مولې دومره ګډ وړ دي چې په پیښور او په لاهور کې چې کم پیکیجز په خیبر نیوز باندې او چلیدل پاغي باندې خلکو ډیر زیات چې کم دي دغه نیوکه کړی دي داسې قانوني سے جی بالکل نه په نظام تعلیم باندې نیوکه کړی دي نه حسن خان خلکو ته د سره پته نه و چې په 23 مارچ چل شو چای مینارې پاکستان جوړ شوې ده او چای په دې باندې یو کس پکې په دې ورځ دماکه شوی او یو پکې چې چونکی زه روسه پیدا شوم نو ماته پته نشته چې په 23 مارچ 1940 او خبر نه ما یو کس پکې د دوبۍ کې و ما حسن صاحب مبارک خبره کوم حسن صاحب سلام یو کس یې ارزه په غوړو کې په سعودي کې و ما
دبل په دې دبل وی د وسلو نمایشي په دې رات باندې اصلا زبرال ساری ما په خیال ما ته خو په دې کې چې ګمبې لګزادي چې سویل دي نه دا زمونږ د سوسایټي نه دا زمونږ د لیډرشپ د مایند غا ریفلیکشن دی که دا کنفیوژن بر په ټاپ باندې نه وي کنه لکه نن ما ته پته نشته پرون چې ما پروګرام کو نو زم په دې باندې کنفیوز ما چیرې دا قرارداد پاکستان دی دا یوم پاکستان دی دا څه شی دی لکه دې کې ما په خیال دغه خلک حکانی صاحب زبر خبرو کوم دین ډیر خسته او سو خبرو کړي ګور مونږه لکه تاسو په خپل ذهن کې تاسو درې وانه ښه تعلیم یافته نه سي او لکه زم ځان ته چې کوم دی د اصلي حاضر ځان ته څنګه ته ما چیرې ما ما کړی دی دوی علم پاتري خدای نه وایي چې او تاسو ما ته وایي چې زب ما په تایید سماش باندې پروګرام کو ٹھیک شو زه انټرو اخلم تاسو یقین وکړئ چې کنفیوز ما چیرې دا یوم پاکستان دی دا یوم قرارداد پاکستان دی دا یوم دفاع دی دا ما څه داسې شی دی زه خو بده نه یم یوم جمهور دی یو خبره ستاسو د سوال سره تړم او ستاسو حسن صاحب نو زه ته وایم چې خبره کومه دا زمونږ د نظام تعلیم مسله نه ده دا زمونږ هغه کنفیوژن دی چې زمونږ په دې قوم کې ډیلیبریټلی اچولې شوی دی ګوره دا ورځ تاسو چې خبرو په داوود خبرو یا مبارک خبرو وکړل چې هغه ورځ مشر کامران صاحب دا وی چې لکه دا خو په ملک کې کله لوبې آئین جوړ شو نو په 23 مارچ باندې د هغه دغه شو گورنر جنرال چې کوم دی ختم شو باقاعده ازادي چې ملو شوې د پاکستان ته ځکه چې د شپږ کال وکاله تک بیا لس کال چې کوم دا گورنر جنرال ٹھیک شو نو په 23 مارچ 1956 باندې د گورنر جنرال څوکې ختم کړې شو اورګا حسن صاحب مونږ دغه د برتاس غشتوې د پروګرام وخت مختصر دی خدای سي کار دی چې تاسو ډیره مننه پدې کې یو خبره به حقاري سي حکم کوچري پر اس کا دیتا مبارک صاحب دا یومی جمهور یعنی دا عوام روز وکنه نو نن به دا عوام په اچومن باندې زیات امپسایز کی دا خلکو په زیات خبره کوله خو برحال او زه ته یومی جمهور نشویلې دی بل رختلاړو کو پدې باندې باس کو بیا نوې کنټروورسي زوزي څنګه چې حسن سره ویل چې زموږ په های لیول باندې زموږ لیډرز ته هم نشته پتا نو ایون موږ داسې یو ویډیو کتلې هم واو کوم ته پوسو کړو تاسو لګی چې زموږ پولیټیشنز مایند بم دومره کلیر وي څومره چې موږ ګړو چې هغه ته پتا یې چې 23 مارچ باندې څه شوي یا مطلب زموږ پولیټیشن مبارک صاحب دغه سره یو ځل ناستو دی جمشید دستی سره لاهور کې او زه به لا پاسو ورنم یا دې هغه شو شو لو ګلاس نه دی شو کې یقین دی دا قصه مې تاسو ته نه کړې وای وی وای خبر نه پړه پرې د سړی دی کوم پرې کې دا او کنه تخیل دا چې زمونږ د بد مرغه حقانی سره د سم قومي سملې مخ ته یو کس ولاړو کو سوق دی کې یو بل چینل والا ته پوسې کولو چانه ناغي ته پوس کولو تاسو یقین وکې اوس په دې ناسو کسانو کې کوم چا دی چې پاکستان تر انره ته وایا مبارک سه مو خو دغه د ډېرې داوې کو کو تاسو ته چا مو دي نو زمونږ په ترانه کې یا دغه کې ډېرې خبرې دي ځکه نه زمون پولیټیشن ته د بده مرغه میجارټی ته ستاسو خبره ټیک ته بالکل لکه علم نشته دی اغه چې دی ډېر تکلم پکې دا خو ډېر خلکو ته نشته دی بس چې کله چات ملو شو دی ګوره سنټ کې څنګه په پیسو ټونه خرچو اوس هغه پیسې نه برابر لکه یو بل سیستم په لکه کوپرس کړه سنټرانو نه لاو مورا شو خپل مینې ایم پی اس ته ګوراغي خپل ایدیا کې سره چا کار نه دکړي د اوس چې ورشي خپل حلقو ته خلک نږي ای ته پته چې عوام نو مرند رانی سي پاکستان په منګای کې 130 نمبر دلاړو وخت یې سوي جو سواد کې جز مبارک شو سواد کې جز مبارک جا 130 نمبر باندې راځي خان جی دي تم ګورا یار ډېر بس مخ کې راځي یو بل ویډیو ما ته چا خورا نو غي کې یو پولیټیشن او داسې لکه سواد طرف ته یا کے پی کے سایډ ته هغه خیر نو هغه نه چا ته پوسو کو چې ته څنګه پولیټکس ترای نو هغه خپل خاصي لکه ریلیکس لګیو هغه وی چې زما ما دې زه کوم ټرای وکړم ما دې فیلډ کې ټرای وکړم چې چرته نه کېدو نو زه پولیټیشن جوړ شوم ما چې مشوره راکړه ډیره خبره کړې ده دا د سدا لکه وی چې هیڅ دی ونکړن یا لکه مطلب په لاکي ایڈمیشنو کې وکیل بدنه جوړ شي جن کې هیڅ نه کنه صحافت خو چرته تللی نه دی یره د الله او سفر نه دښمنان شي دا دغه بیات کوم نه د دوی د خبره ټیک ته دا دی صحافت هم نه مزه مخه پولیټیشن څنګه نه زیات مخ کې ځکه چې خلک ډیر تر وای چې نه نه خو صحیح خبره ده چې هیڅ نه شي یو خبره کوم تاسو ته جوړه دون آسان کارم نه لري ماته ویولي دومره آسان کار ځکه نه دی چې خامخه ډیر براغي لوټونه استعمالوي او دا غلطونو په غلطه طریقه باندې دوی بیا وو دماغ نه استعمالوي مطلب دماغ خو بیا نه استعمالوي او بیا نو ځکه هم برباد دي کنه حقاري سب شو چې 7000 کیلومتر تاسو چې کم دی ریلوي وا
اوس تخپل بودیشن ته وګوره اوس پر ستار الګاډي وړي یو خبر به تاسو کومه د دې بنیاد ته اسمار ستاته دا سبق درکې د ملکونو داود صاحب د ملکونو د ترقی راز داده چې په د چکمه اولنۍ چکمه جاز خلاته خطو سپوتنیک نوم اوس په دغه په نوم باندې وکسینوم جوړ شول دا غي د پاره چې کومه لکه دغه سمره ترست پکار دی د زمکه د مدار نه برخه تله د هغیب چې کومه فارموله وا اغه د یوریلز د رشیا یو پرایمری ټیچر و دا غي دغه کړو د میتھمټکس د پرایمری د میتھمټکس ټیچر دا هغه لکه مطلب دا فارموله ور کړو دلته زمونږه تب ته لکه سوچ کولای شي ستا په پرایمری د پاره ستا د های سکول د پاره ستا ایون د کالج د پاره دا سي دماغ لکه مونږه الته خو د ټولو تکه هارا چې کومین یار بس یا پی ټی سی یو کا یا سی ټی یو کا یا ای سی ټی یو کا او بس ټیچر بوله کې ټول عمر به تیرې بس ژوند کوا لکه چې هیڅ د شکول یا استاد جوړ شه یا بقول کیرن بیبی چې بس یا پولیټیشن او پولیټیشن خو اکثر جوړیږي چې چا ځمکه جیدادونه خانانی لکه د جهان نالایقه په هیڅ پټک باندې کړه بالکل غدغه غوړ منګي په سب پرایویټ سکولونو کې سبق په پیسو باندې کالجونه په دغه باندې او بیا براشي ستا ورور وبدريږي یا به ام پی ای شي یا به ام ان ای شي ته مورته کې نه پاسې زب مورته کې نه پاسې او کاري سي کاري بنیادی کاري قانون سازي ده خو نه قانون سازي باندې په ټکی نه ده کړ اب ټول ورځ بیان علي پخي یا به خلکو مړي جمدي کوي دغه د خدای نک بخت ستا کار قانون سازي خو به هر حال بیا خو ګوره بیا خو داسې بیا خو زه وایم چې بیا دینه د مشره په د زیال حق د دور خو ټیک ته په جمهوریت کې خو نور اغلی د څه خبره ده زه خو وایم کنه چې دا زموږ د بیوروکراسي چې کومه ده کنه چې ستا انعام دی ګوره کومه دا چې کومه بیوروکراسي ده او دا کومه آرمي چې کومه ده کنه بس یی دیو ته پرې دی او یاره زهی لکه د خلکو ته لګ مينت دی چې لکه خلک مخ کې راوړي مشهور قول لیکنه چې د بدترین جمهوریت چې ده هغه د بهترین جمهوریت نه خله او که جمهوریت کې کمی مداغه حل ده چې نور جمهوریت ګوره تا د ملک د تعلیمی بجټونو حساب راواله همیشه په جمهوریت دور کې د بنظیر اولنی حکومتونو چې انتهایی کمزور ملک خو د دې باوجود بهترین تعلیمی بجټ نواز شریف ورکړې بنظیر ورکړې ده او جمهوری حکومتونو تعلیم کې انوستمنت کړی دی تر څو پورې چې موږ جمهوریت له بار بار مخونه ورکو وس هم خلکو ته دومره سیاسي شعور ملاو شي چې پر روان الیکشن کې چې خلک ووټ ورکوي کنه 50 پیرې به سوچ کوي اته پته ده چې زما د ووټ په سر باندې یو سړی دیس از ایت رسی چې هغه بیا چینی ارزانول شي هغه غوړي ګرانول شي هغه تعلیم ارزانول او ګرانول شي نو د ووټ دا یو وګت سفر دی جذباتي تخریدي لري خشته کوي قانی صاحب پتا ته خبرو کما مبارک صاحب دا خلک دی بم جمدی وی خدای در ډیر عمر ورکی او مونږ بم دلته ناز دیو ته بدا و ګوري دا خلک بیا اوټ ورکی دی دی وی اسی یاره دا خبر یاره دا خلک واه وی کنا بیا پکار دے بریک لري پکار اوس مونږ ډیر تر خلک تپوس کی چې نیکسټ ټایم بم تاسو لکه عمران خان لا ووټ ورکو یا نیکسټ ټایم نو مونږ دا سوچ کو چې مونږ سره دا سس کلیر اپشن نشته اپشن نشته بالکل رجال له قحط الرجال لرجال په د لیډرشپ کې مې د داود صاحب د منډیلا په کار دی اوس ډېر تر خلک دومره ډیسانډ چې دا وایي چې مونږ مطلب ووټ سره زموږ کنسرن نشته زموږ پالیټکس سره کنسرن نشته مطلب هغه بالکل دیس سیزن اوس بهر شو سو چې اور ډېر موټیویټډ چې مونږ باندې کسلا ووټ ورکو یا دیلا نو دا درې مېګه ده خبره کې دا و چې خلک غرق ته او چې ذکر دی او چې چاره ورکه غلې ورکه خدا ګیز ربي دې باندې ارزانه کا تا دا پدشت دینه پس موږ هم خوځو خیبر ٹی وی چې دا کوم پروگرام کوي خیبر سحر او دینه پس په دوبه سنټر دی دوبه سنټر د خیبر سحر اسه قانی چې ګوره ماشا الله خیبر نیوز باندې به ګوره خپل خبرونه روان خدای کدی به کنټینیو وي دی به خپل روټینی موږ خپل روټ قانی چې دی خبر نه خبر شو چې اسلام آباد کې څنګه ختم شي دوبه تر مخ سره به ورسو دا خو زمون ټول کتون کې دینه خبر دی خو بیا هم زدارې کمال نه خبر دی بالکل بالکل ها مبارک شه یکدم بوس دوبه د جمعې ورځ څنګه چې د پښتنو غټ خار کراچۍ د دې د پښتنو او وي ګوره ډېر پیغام دی دوبه هم دا د بچار اور مرده د بچار اور مرده مونږ زمرو سره او داغه خلکو سره یقینا چې همدردی له دواګانې وته کوجه خدای پاک غمو بغي خو یو کمال کړي چې خپل ملک خلک ډېر خوشاله ساتلې دي او د دوبه ته زمون ډېر مزدوران خلک زی او پاکستان یو ایټمی ملک دی او ماشاءالله ډېر غټ ملک دی او خلک سرواله بروالي ګرځي سو کې چې کوم په غوانډي هواد کې مزدورې ته او د جن د پروګرام مو بالکل ختم دی او زما په ژره په سر یو خبره پاتې ده نن په ټوله دنیا کې د مرګي د مرز عالمی ورځ مناول کیږي ځکه چې زموږ پاکستان کې د مرګي مریض چې دی هغه ته مونږ وایو دا پیریانې دي او هغه ځبان چې دوره راشي هغه بیوش شي ارتاو شي تیار هغه د مرین نسو هغه د پشپک کسې راټینګو چې مونږ وایو دا په د پیریان راغلي دي دا یو مرز دی اعصابي مرز دی نیورولوژیست نیوروسرجن سره د علاج دی باقاعده د علاج کول پکار دي د دې نه ورځې پیغام دام دی
چیرې تاسو د میرګی مرز په حواله سره لږ معلومات حاصلول پکار دي د میرګی مریضانو له حوصله ورکول غواړي چې دا یو مرض دی د دې علاج موجود دی او د هغې چې څه احتیاطي تدابیر دي د هغې نه ځان خبر ټیک ده مبارک صاحب یو جهان مننه تھینک یو ویری مچ ډیره مهرباني تاسو ما پرون جګړه کړې وو او زه داته یم چې اختلاف رائے خو د جمهوریت حسن دی جمهوریت حسن دی رورا یو دل تا ته بیا چې کوم دی ګوره نو سبا لاسونه به یو سره نه ملاوي خو بیا هم ستان ډیره مننه او دا شکر ان شاء الله تعالی بل پروگرام کې بیا مونږه کتون کو سر راځو او بیا خپل پروگرام هم وړاندې کوو فیملی سره لبون له زور ورک پرون مو ته لبون کو او پرون دې لبون نه دین کو اوس دې لبون له زور ورک نو دا پروگرام وخت سر خړلې دی او دا شکر چې مونږ ټول اجازه تر کې ان شاء الله بل هفته کو ژوندۍ او تاسو مونږ ته دعا کوی حقانی سره ته مبارک صاحب ته کرن ته داود او دې ټول ټیم ته کم چې په ټرانسمیشن کې کیمرا او زمون پروډوسر انجنیر ټول ته اجازه ورکې د الله پامان خدای پامان